او د دوو فریقو مثالونه هم بیان کړي وو. اوس د دې ځاینا د یا ایها الناس اعبدوا ربکم نه دویم باب شروع کوي، او دا به رواني آیت نمبر یو کم څلویښتم پورې. په دې کې اول دعوت توحید د الله رب العزت ذکر کوي، بیا پاغی باندی پنځه دلائل عقلیه، او آخر کی نتیجه به د دلائلو ذکر کی. صداقت به ذکر کی د قرآن، او صداقت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. بیا تخویب به ذکر کی منکرینو تا، او زیر به ذکر کی منونکو تا. وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات سرا، بیا جواب وو کی د یو سوال د یو شبهې چې هغه په صداقت د قرآن او په صداقت د نبی علیه السلام راتلا، او بیا جواب دے د بیا بیان دے د سلورو نعمتونو. یو نعمت د نشنه مشته کړی، دویم د دنیا تمام منافع مستاسو د پیدې د پاره پیدا کړی وي، دریم ستاسو نیکمې معزز ګرځولی او په ملائکو کې ملائکو ته مې ویلي سجده ورته وکړئ، څلورم ستاسو نیکنه لغزش شو ونې په خطایې وخوړه هغه مې ورته معاف کړ، دا انعامات مې در باندې وکړل، زما شکریا ادا کوي، ولې زما سره شرک کوئ. دا تر آیت یو کم څلویښتم پورې خلاصه شوه. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، عام خطاب دی ټولو انسانانو ته، نارینو ته، زنانو ته، عربو عجمو ته حکم دی چې خلقو د رب عبادت وکړي. نو عبادت خو کافرانو کوو، منځونه هم کول، روزي به هم نیولې، خیراتونه او صدقې هم ورکولې، دا بیت الله یې جوړ کړی مو، د بیت الله د حاجیانو خدمتونه هم کول، او بیا هم ورته الله وایي چې عبادت وکړي، ولې هغې عبادت نه کوو سر. نو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وای چې قرآن کې چرته عبادت لفظ راشي نو داغې نه مراد یوازې عبادت صرف نه دی چې مطلق عبادت کوئ، بلکې داغې نه عبادت مراد دی یوازې د الله. هغې عبادت کوو خو یوازې د الله یې نه کوو، عبادت به الله لم کوو نو عبادت به مخلوق لوم کو، الله ته به امر امدد شوی خو بت ته به امر امدد شوی، الله ته به سجده کوله خو بت ته به سجده کوله. نو داغی په عبادت کې توحید نو، او چې په کوم عبادت کې توحید نه وي نو دا عبادت بیا الله ته قبول نه وي. نو دلته داسې معناو کا چې دا توحید په کې راشي. دیو جنا سمرقندی معنی کئی، یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے خلقو اعبدوا ربکم، وحدوا ربکم، یو اوگنی رب ستاسو په عبادت کی. تفسیر مدارک معنی کئی، یا ایها الناس اعبدوا ربکم وحدوه، اے خلقو یو گنای رب ستاسو په عبادت کی. یو الله عبادت کوي، بل څوک الله سره په عبادت کې مشرک وای، او کيو سره د الله عبادت کوي او بل څوک الله سره په عبادت کې شریک، نو د الله عبادت دی بیا قبول نه دی. الله وی بلدا زمانه دی دا مال مکوا. یا ایها الناس، اے خلقو اعبدوا ربکم،
یو او گنئی رستا سو په عبادت کې یواز اغل عبادت کوي، دعا دا غنو غواړه، حاجت دا غنو غواړه، رکوع هغه تکوا، سجدا هغه تکوا، نظر منښت دا غ په نوم ورکوا، دغه ته عبادت وي چې دا غ په نوم نه، یا خو شرک. دلیل څه دی چې ولې د یو الله عبادت کوي؟ پاغې دلائل واوره. الذی خلقکم، دا اللہ دے غزات چی پیدا کری تاسو، ستاسو خالق دے، نو چی سوک تا پیدا کی دا آدم ندی وجود تراولی، نو آغا دے عبادت لائق دے. او دا صفت دا اللہ پاک، دا سی صفتو چی یواز مسلمانانو نا چی کافرانو منا، کافر نہ دے تپوس وو کچ من خلق السماوات والارض، چا پیدا کڑی ری اسمانونا او زمکی، نو ٹولو کافرانو بویل چی اللہ پاک خالق اللہ منا، دائی منل چی منگا اللہ پیدا کڑیو، اسمانونا او زمکی اللہ پیدا کڑی ری، غرونا او دریابونا اللہ پیدا کڑی ری، باران اللہ ورئی، رزق اللہ ورکی، دا خود کافرانو عقیده وی و غیر دا مضبوط عقیده و چه دار سال لاک. نو اللہ وی کم اللہ چه تاسو ارت خالق وائی چه دا تمام کائنات پیدا کردی دی، دا اغی اللہ عبادتو کئی. معلوم شو دا خبر چه عبادت صرف دا اغی ذات پکار دے چه آغا خالق دے، او چه سو خالق نئی مخلوقی، نو مخلوق لبا عبادت نکے، او دا اللہ نما سوا دا سمرو چی دی نو دا مخلوقات دی، که انبیاء دی نو آغا مخلوق دے، که اولیاء دی نو آغا مخلوق دے، انسانان دی نو مخلوق دے، که پیریان دی نو مخلوق دے، او مخلوق لعبادت کول شرک دے. بس خبر اخلاص ہے نا. الذی خلقکم، آغا ذات دے چی پیدا کری تاسو، والذین من قبلکم، او هغه کسان پیدا کړی دي چې کوم ستاسو نه پخوا تیر شوی دي، ستاسو پلارانو نیکونه هغه الله پیدا کړی دي. او دا تاسو چې د نیکانو خلکو تر آمدت شوای، نو دا هم الله پاک پیدا کړی دي. والذین من قبلکم یو دلیل ستاسو خالق، دویم دلیل ستاسو نه د مخکنو خلقو خالقم اغه ده. لعلکم تتقون، لعلکم دې د پاره چې تاسو تتقون، ځان بچ کئ د شرک نه. د یو الله عبادت ځکه وکئ چې تاسو د شرک نه بچ شئ. لعل په معنا د کې، یعنی کې تتقون، دې د پاره چې تاسو ځان بچ کئ د شرک نه. یا لعل، اصل کې لعل په عربی کې راځي د پاره د ترجی، امید، یعنی د دې په پښتو کې معنا دا ده کېدی شي چې تاسو کامیاب شئ، کېدی شي. نو ولې چې څوک د یو الله عبادت کوي، نو دا خو یقیني کامیاب دی، نو دا کېدی شي څه مطلب؟ نو په دې باندې ځان پوهه کوي. تفسیر کشاف لیکلی دی، وی لعل حرف ترجی وهو من الله تعالى واجب. لعل د ترجی حرف دے، د امید د پار راضی، لیکن کله چې دا د الله په کلام کې راشی، نو دا بیا په معنی د وجوب باندې دے. نو معنا اوس داسې وکا، لعلکم تتقون، خامخا چې تاسو کامیاب شئ، خامخا به تاسو کامیاب شئ که د یو الله عبادت وکړئ. الذي جعل لكم الارض فراشا، دا دریم دلیل، الله دې غزاد چې ګرځولې دستا سود پارزمکا، فراشان بسترا، فراش لکه د بسترې اواره وړېدلې، فراشان فرش، والسماء بنا، او ګرځولې دستا سود پر اسمان چت، دا سلورم دلیل، وانزل من السماء ماء، را وری د برن باران لرا، دای پینزم دلیل، چې دا پینزه صفتونه چاکین، او هغه د عبادت قابل دی، او هغه د عبادت لایق دی.
الذي جعل لكم الارض فراشا الله دې غزا چې ګرځولې د ستاسو د پارز مکا فراشن فرش او بستر لکه د بستری اواره ده د فرش اواره ده اوس یو اشکال لے اغا داد چلوی الذی جعل لکم الارض فراشا اللہ دے غزات چی گرزولی دستا سود پر از مکہ فرش و بسترا نو فرش مانا وارا غوری دلی خورا شوی نو پا داز مکہ خطول آوارا ندا کنا دی غرون تو پکی نگوری او بیا خصوصا بعضی علاقی خود تش غر غر دی یو غر نبا کزی گی و بل تبخی جی بل نبا کزی گی و بل چی سم رستا نظر لگی نو طول غر دی نو آغی با دی تی که سنگ مانا کئی چی اللذی جعل لکم الارض فراشا آغی لخو فرش نده آغی لخو الارض جبالا غرون دل طول غر غر زمکی دل غر غر زولی دا نو گوری توجو کوئی منو چی طول زمکا آغا آوارا ندا چرتا پکی غرونه دی چرتا پکی دریابونه دی چرتا پکی خطا زیده چرتا پکی برا زیده دی که دا اللہ خپل حکمتونه دی دا غرونه چی دی نو دا اللہ پاک دا دی فرش دا حفاظت دا پارا پیدا کری دی اللہ پاک چی زمکا پیدا کرا نو دا زمکا خوزیده چکلا اللہ پاک ملائک کو توی تماشاو کئی نو ملائک چرال الویا اللہ دیر مزیدار از مکہ دا خودینا خو پیدا غستل گران دی زکا چی پدی سڑیخ پا کی دی لکا دا کشتی دا خوزی نو دی که با خلق کرواندہ سنگا کئی پدی که با آبادی سنگا کئی پدی که با جون سنگا تیرائی اللہ و توی صرف نقشو گوری نور چل زمان دی نو پپل ارزبان اللہ پاک غرونا پیدا کرل بیای پرشتو تای ورشه نو پرشتی چرا لیوی کتل زمکا خپا ٹنگا پا زی ولاده و نو اللہ پاک و توی وستنگا دا بیلکل برابر دا نو پرشتو تا ام دا پتاو نلگی دا چه دا غرون اللہ پاک دا سشی نا پیدا کرد نکا منگو کانی نا نو کانی دا سشی نا جور شد دا وست یو اللہ تا پتا دا دا غرون اللہ پاک یو قسم میخونا دا دی زمکی دا پاسا ولگا ولگا والجبال اوتادا قرآن وی علم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا اینا دا گرز اول منگ از مکا فرش او دا غرون چیز دا پی میخونه دی تیو سڑی توائی مال چی دینو بایی کشتای جوڑا که دلرگی نی جوڑا که چی دوبیگی نکنه نا پاکی میخ لگی که نلگی نو کتور توی چی دا تا پکی پا کلوگانو کلوگانو میخونو ولی دا وسپنی لگه ولی تاس رما دلرگی خبره کرده آغا بوی بایی کشتای زمکا او دا کشتای دا طول و عرض و عمق دا خو طول دلرگی ندی دا میخونو می پیدیل لگه ولی دی چی دا تختی خوزی را خوزی ندا تختی می پرانی ولی دی نور خوشی لرگی دی دی میخونو نبغیر خدا کشتای جوڑیگی نا نو دی غرونو نبغیر دی دنیا کی جون گرانو ذکا اللہ پاک پا کدا غرونا پیدا کرو والجبال اوتادا او کدا غرونا نوے نورو رچتا بادے کولے غرب اغبرا پریوتا کتا بل سکار کونو آغی با سمینا پوڑا وونا دے کرل اغبار و خوزید اغبا وچی دل دا خو کد سویلر روانی دی او کد ٹریلی روانی دی او کارس روانی دی بزمکا چی دنو پخپل زی ولارا دا او تخپل کور کے ناس دا او گورا دا ازمکا اللہ عجیب تر سر پیدا کرا اللہ تارا قدرتون انا قربان چه سمرا دلوی قدرت خواهن دی لکر اشه چلو سمرا دلوی قدرت خواهن دی اللہ پاک اگا دا سی چه دا ازمکا پا دا سی یو نقشه بانی جوڑ کرا چه نا دا ازمکا چه دی نو دا بیخیک لکا دا لکه دا گٹی او نو بیخی نرما دا که دا سوی لکه یو گٹا چی نو بیا بم در ازمکه نچا اس کسم پیدا نو آغسته ولی کرلی بی نشوا کوی بی پکی نشو کولی تا خانه بی پکی نشو جوڑا ولی مڑی بی پکی نشو دپن کولی کانه بو کنا نو بیا هم دا دین پیدا غستل گرانو
او کدا ازمکه داس نرمکڑی ولا کشگا ارز داس وی کنا نو بیام دی خلکو داغی نه پیدا نشو آغسته. نو الله رب العزت داس جوڑا کنا چی نه نرما او نه سختا. نرما داس دا که تا پکی ونا کاری نو آغا پکی خوریده شی، تا پکی تل دا دانو کاری نو آغا پکی رازرغونیده شی، تا پکی هر شی چې کاری نو ګور هغه پکې سیوا کیږي او دا ول زی ور کوي. داسې نرم هم ده تی په غویانو باندې کری نو په هغې باندې کرلی کیږي، که تی په ټکټرو کری په هغې کرلی کیږي. یو خوا دومره نرمه ده چې تی په ټکټر کری نو هغې کری، تی په غویانو کری نو کری، بل خوا داسې کلکه ده چې غویان پکې ښکته نه غرقیږي، ټکټر پکې نه ور ډوبیږي. ښه، یو خوا داسې نرمه ده که تی په کوداله په ترخزه او په ګنترۍ باندې وی نو چې څومره ښکته ځې نو ځه، بل خوا دومره کلکه ده چې ته پې لس چته بنګله جوړه وښکته پکې نه ډوبیږي. الله په یو عجیبه ډیزاین باندې، په یو عجیبه نقشه د ټولې دنیا انجینران راوله، داسې شی به پیدا نه کړي چې په هغې کې په زر کاله نه چې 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 په لکونو کلونه تیر شي څو پکې دومره نقصان نه شي راایستی. الله داسې خالق دی. ښه، بعض شی داسې که نه موږ یو کار وکړو، یو آبادۍ وکړو، یو نقشه جوړه کړو، نو موږ دغه پخوانی ډیزاین دی اوس چې کوم دی نو نوي ډیزاینونه راوتي دي او دی څوک نه خوښوي. ته ماته وښایه چې څومره مخلوق پیدا شو که نه، هغه دې د الله په دې ډیزاین کې فرق راوباسي. سر شو اسمان او ځمکه، اسمان یې دومره اوچت پیدا کړه که نه، نو پخوا خو نه جیازونه وو او نه چې دی نو دومره اسباب وو، نو خو مړه د جومات د چت په شان لنډ چت به پیدا کړی وی. دونه اوچت اسمان ته څه ضرورت و؟ الله داسې د علم خاوند دی چې هغه ته پته وه چې زه به یو داسې زمانه په خلکو راولمه چې دا خلک به پاوا باندې روانې په جیازونو کې به ګرځي، نو چې چیت اسمان و نو هر وخت به ورسره د جاز چې دی نو اکسیډنټ کېده که نه، کله به چت سره جاز ولګېده، اسمان سره جاز ولګېده. اوس چې دی نو که نه د ټولې دنیا ساینسدانانو په دې ځان وشلو خو اسمان ته ونه رسېدل. پوه شو که نه؟ اسمان ته ونه رسېدل. ولې؟ الله پاک داسې د عظیم قدرت خاوند دی چې اوس هم یو سړی په جیاز کې کینی که نه او په بره ځي، سره د دې دومره سهولتونه او د دومره ټکنالوژۍ نو چې هغه زدینی نو هغه ته به الله ایمان نصیب. ښه، او که دا لاندې وی نو بیا به د ګرمۍ او د سرځۍ هم ډېر سخت مشکلات وی خلکو ته. الله دومره کلاو فضا جوړه کړه چې انسان پکې طبیعت هم نه تنګېږي. په کوټه کې انسان لږ نثار که نو څونه زړه تنګ شي، بار دنیا ته وځي نو څونه زړه کلاو شي. الذی جعل لکم الارض فراشا، الله دې هغه ذات چې ګرځولې ده ستاسو د پاره، پیدا کړې ده ستاسو د پاره ځمکه فرش. او دا دریابونه چې دي نو د انسان خوبو ته هم ضرورت دی او سفر ته هم ضرورت دی. د دنیا لوی سفرونه او لوی تجارتونه هغه د سمندر په دغه باندې دي، دا هم د انسان د پیدې د پاره دي. کوم ملک چې د سمندر نه لرې دی نو هغه ښه نه دی. د کوم ملک چې حصه د سمندر سره لګېدلې ده نو بس هغه ډېر قیمتي ملک دی. کوم چې ورسره ډېر لګېدلې هغه د ټولو نه ډېر اعلی. ښه، وشو دې کې خپلې منافع او خپلې پیدې دي. الذی جعل لکم الارض فراشا، الله دې هغه ذات چې ګرځولې ده ستاسو لپاره ځمکه فرش. والسماء بناء، او اسمان چت. وانزل من السماء، راورۍ د بره نه ماء باران. فاخرج به من الثمرات رزقا لکم، پس راوباسي په دې باران باندې د میوو نه رزق ستاسو لپاره. بارانونه وشي، فصلونه وشي، میوې وشي، تاسو یې خورئ. که باران نه وي نو هغه هر څه ختم شي. فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون، پس مگر زوی د الله د پاره شریکان او تاسو ښه پوهیږئ چې د الله شریک نشته. ګوره په دې دومره کارونو کې ورسره شریک نه و، دا آسان کارونه دي چې انسان یې د نش نشته که مخکني پخواني خلک یې پیدا کړي، اسمان پہ ځمکه پیدا کړی ده، اسمان پیدا کړی، باران راورئ. په دې وخت کې مخلوق و لکه څوک انسان پیرې هیڅ شی نه.
نو چې دا کارونه کوم الله پاک کول او چاته ضرورت نو نو مړه د دې مریض پرې جوړولو کې بار لکه د الله نه چاله ضرورت راځي نو دا به ډېر ګران کاری نو ته وایې چې دا اختیار فلاني بابا له ورکړه یا یو ماشوم چاله ورکوي که نه بچی ورکوي نو لکه دا به ډېر ګران کاری چې دا اختیار فلاني بابا له ورکړه یا د یو سړی د هغه بل مشکل دی تکلیف یې دی نو ولې هغه نه هغه تکلیف لرې کول به ډېر ګران کاری چې ته وایې دا اختیار فلاني له ورکړه دا خلک د دوی دا د عقل کارخانه خرابه شوې ده ښه عقل یې کار نه کوي فلا تجعلوا لله اندادا چې دومره لوی لوی کارونو کې الله چاته محتاج نه و نو په دې وړو کې خو بالکل نه دی محتاج پس مګرځوی الله د پاره شریکان وانتم تعلمون تاسو خو پوهیږئ چې د الله هیڅوک شریک نشته یو معنا تاسو خو پوهیږئ چې د الله پاک هیڅوک شریک نشته یا وانتم تعلمون تاسو خو پوهیږئ په دې باندې چې الله خالق او رازق دې مدارک وایي انه الخالق والرازق چې الله پاک چې دینو خالق او رازق دې نو چې خالق الله منئ رازق الله منئ نو ولې بیا د الله پاک سره شریک پیدا کوي الله ابن کثیر لیکلی دی چې دا آیت دلیل دی په توحید د الله باندې او د دې آیت نه ډیرو مفسرینو استدلال کړی دی په وجود د الله رب العزت باندې چې الله موجود دی او د دې عالم سوانع شته ګوره په دې دنیا کې بعضې داسې بدبخته دي هغه وایي مړه نعوذ بالله الله نشته الله نه مني ولې نه مني وایي څنګه به موږ ومنو چې هغه ښکاري نه چې دومره لوی ذات دی او نه ښکاري نو دا دروغ دی که نه وایي اوسه پورې چا ونه لیده نه پیغمبرانو ولیده او نه فرشتو ولیده او نه انسانانو ولیده او وایي الله شته نو دا آیت په هغې دلیل دی ډېره شیا داسې دي چې هغه ښکاري نه او شته لکه روح د انسان په بدن کې شته او که نه موږ ټول ایمنو که نه خو دا روح چا لیدلی دی اوسه پورې هیڅ چا دا روح ونه لیده او منی یې ټوله هغه یو کس و د الله د قدرت منکر و د الله د وجود منکر و وایي زه نه منم نو بل کس پرې راباندې کړه او ښی وو چې وی وو نو دې لاندې نه چغې وایي وای وای مړ دی کړم او لاس مې مات شو خپه مې ماته شوه دردونه نه تنګ و هغه ورته وایي دا درد ما ته وښایه وایي دا خو ښکاري نه خو د سړي چې دی نو دا بدن ټول خوږیږي او ښه درمني نو هغه ورته وایي زه منم نه چې ته خوږیږي ځکه ستا درد ما ته ښکاري نه هغه وایي تا ته خو نه ښکاري خو زه یې مړ کړم ښه دومره درمن یم نو وایي دا خو منې که نه چې درد ښکاري نه او سړي د ښه زور ورکوي وایي او نو وایي دقه زه م یمه چې الله پاک ښکاري نه او شته دی پوه شوې دقه مې ویله چې درد تا ته نه ښکاري او منې نو الله هم تا ته نه ښکاري هغه م ومنه که نه الله رب العزت هغه سړی لیدې ځکه نه شي چې زموږ په سترګو کې دا طاقت نشته دی چې موږ پې الله وینو او د دې زه تا ته یو مثال وښیم دا جنات د الله یو مخلوق دی موږ یې منو که نه چا لیدلی دي په خپل شکل کې هېڅ چا نه دي لیدلی که هغه تا له شکل بدل کړي خو جدا ده فرشتې ته منې که نه یې منې نو فرشتې تا لیدلی دي هېڅ چا نه دي لیدلی دا ایمان بالغیب دی تا فرشته لیدلې نه ده او ته به منې تا د الله پیغمبر لیدلې نه دی اوس پیدا شوې ته به منې الله رب العزت به هم دقه شانه منې د الله رب العزت خو په قدرتونو ښکاره دی که نه که ته لږ سوچ وکړې نو ته یې پېژنې وفي کل شی له آیة تدل علی انه واحد ابن کثیر لیکلی دی یو بانډچی نه چا تپوس وکړه چې تا سره د الله په وجود دلیل څه دی ته څه وایې چې لکه الله شته که نه نو ګوره د دې جټو خلکو جټې خبرې خو ډېرې قیمتي نو هغه ورته وایي چې مړه عجیبه خبره ده یا سبحان الله ان البعرة لتدل على البعير وان اثر الاقدام ليدل على المسير فسماء ذات ابراج وارض ذات فجاج وبحار ذات امواج الا يدل على وجود اللطيف الخبير عجيب خبر ہے تو کا مزو خو یو د باندې سړی ما نو خان پی جنم او دا ساروی پی جنم چې سرو مې خو لکه ته وایې کنه چې یو ځای کې پچا پرتای پچا پی جنې کرا دا ګډو بيزم پچکې او اوخم پچکې خود اوخ پچغه کوي نو دا یو ځای کې د اوخانو پچې پرتی
نو په دې باندې هر سړی پوهیږي چې دا پچه په خپله نه ده پیدا شوې، په دې لاره چرته وختلی دی او دا د هغې هغه پچې پرتې دي. او که په یو لاره سړی ګوري د انسان د خپې یا د حیوان د خپې هغه پل جوړ شوی دی که نه، داسې نښې جوړې شوي دي قدمونه، نو هر سړی په دې پوهیږي چې دا په خپله دا قدمونه نه دي جوړ شوي، په دې لاره څوک انسان یا حیوان تلی دی نو دا د هغې د خپې هغه پل دی. نو وایي چې پچه په اوښ دلالت کوي او دا اثر د قدمونو په قدم دلالت کوي چې په دې لاره څوک تیر شوي دي. نو دا دومره لوی اسمان چې غټ غټ ستوري پکې دي او دا دومره لوی ځمکه چې غټې غټې لارې پکې دي، دا دومره لوی سمندر چې چپی وي، نو دا به دلالت نه کوي په داسې یو ذات باندې چې هغه لطیف او خبیر دی. دا پخپله پیدا شو، لکه پخپله ته یو ساسکې پیدا کړه زه به تاله ایک لاکھ روپۍ انعام درکړم، ته یو ساسکې نشې پیدا کولی نو دا دومره لوی سمندر د کم ځای نه راغلی، ته یو شګه نشې پیدا کولی دا دومره لوی ځمکه د کم ځای نه راغله، ته یو چت نشې ټینګولی نو دا دومره لوی اسمان څنګه ټینګ ولاړ دی. دا دلایل دي د الله د قدرت کنه. امام ابو حنیفه صاحب سه یو دهری مناظره وه، وایي ته وایې چې الله موجود دی نو ما ته وښایه. امام صاحب ورته وایي مړه زه به ته یو کیسه وکړمه، دغلته سمندر غاړې ته یو ونه ولاړه وه، په خپله ګوره راوغورځېده او د هغې نه تختې جوړې شوې او د هغې نه چې دی نو بیا کشتۍ جوړه شوه او بیا کشتۍ په خپله ګوره پوری کېږي او راپوري کېږي او خلک بوزي راولي. هغه وایي یا الله زما د توبې دا دومره لوی دروغ، لکه ونه په خپله څنګه راوغورځېده او په خپله بیا څنګه چې چا راکړې نه ده نواره شوه، بیا ته په خپله کشتۍ څنګه جوړه شوه، بیا په خپله د چپو نه ځان څنګه بچ کې او سمندر کې ځي راځي. وایي دا ټول دروغ دي. وایي ولې؟ وایي چې څوک یې راونه ورځئ، څوک یې جوړه نه کوي، څوک یې ونه چلئ، نو په خپله به دا څنګه کېږي؟ وایي دقه مې ویله چې یوه کشتۍ په خپله نه جوړېږي نو دا دومره کائنات په خپله څنګه جوړ شو. دا د دې دلیل دی کنه چې د دې یو جوړوونکی شته، وقت جوړوونکی ته سوی خالق وایي هغه الله دی. امام شافعي صاحب ته چا وایي چې ته د الله د قدرت دلیل موږ ته وښایا، هغه ورته وایي سړیا هر شي کې دلیل دی کنه، د توت دې پاڼې ته وګوره چې کله دا د توت پاڼه یو شی دی چې ګډ او بیزې وخوري نو د هغې نه چې دی نو څه وشي، د هغې نه پچې جوړې شي، پیتې جوړې شي، او چې کله چینجې وخوري نو د هغې نه چې دی نو ریخم جوړ شي. دا ریخم چې دی دا د چینجې هغه یو قسم متیازې دی غول دي که نه، دا چې وخوري نو د هغې نه ریخم جوړېږي، او چې کله پې مچۍ کینی د ګبین نو د هغې نه شاد جوړېږي. نو وایي دا زما سره د الله د قدرت دلیل دی که نه، چې څومره چیزونه الله په دې کې پیدا کړ. امام مالک رحمت الله علیه هغه ته چا وایي تا سره د الله د قدرت څه دلیل دی؟ وایي ته وګوره د چرګې د هګۍ نه سره عبرت واخله، د چرګې هګۍ ده په هغې کې دننه سپین او زیړ دي، هغې کې دننه بچۍ جوړ شي، په هغې کې اډوکې یي، په هغې کې مخوکې یي، په هغې کې بڼی یي، په هغې کې چې دی نو پوره سترګې یي، پوزه یي، په هغې کې دننه هغه چې دی نو ژوندی شي او هغه هګۍ په خپله د خدای په قدرت باندې کولاو شي او د هغې نه هغه بچۍ بار راوځي او ګرځي. نو دا د الله د قدرت دلایل دی. الله رب العزت خالق چې دی ومنه نو بس مسله حل شو. فلا تجعلوا لله اندادا، پس مگر زوی الله د پاره شریکان، وانتم تعلمون، تاسو چې دی نو ښه پوهیږئ چې د الله هیڅوک شریک نشته، الله د شرکاو نه بالکل پاک دی. الله اول ته وګورئ، یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے خلق عبادت کوئ د رب ستاسو، الذی اغذات خلقکم چې پیدا کړی تاسو، والذین من قبلکم او هغه کسان پیدا کړی دي چې ستاسو نه پخوا تیر شوي دي، لعلکم تتقون، دې لپاره چې تاسو ځان بچ کړئ د ګنانا، یا خامخا چې تاسو کامیاب شئ. الذی الله دې اغذات جعل لکم الارض فراشا، چې ګرځولې د ستاسو د پاره ځمکه فرش، و سما بنا آسمان چت، و انزل من السماء ماء، راورئ د برن باران، فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، پس راوباسي پاغې باندې د میوونه رزق ستاسو د پاره. فلا تجعلوا، پس مګرځوئ لله الله د پاره اندادا شریکان، و انتم تعلمون، تاسو ښه پوهیږئ چې د الله شریکان نشته. یا ایها الناس و خلقو اعبدوا ربکم، یو گنه رب تاسو په عبادت کې، الذی اغذات دے خلقکم چې تاسو پیدا کړی،
والذین وغکسانی پیدا کری دی من قبلکم چستا سنا پخوا دی لعلکم تتقون دیر پارا چتا سو زان بچ کے دو گنانا یا خام خا چتا سو کامیاب شی اللذی اللہ دے غزات جعل لکم الارض فراشا چگر زولی دستا سو دو پارزمک فرش والسماء بناء واسمان چت وانزل من السماء ماء را ورئی دبرن باران فاخرج به من الثمرات رزقا لکم پس رو باسی پاغی باندی دمیون رزق تاسو دپارا فلا تجعلوا لله اندادا پس مگر زوائی دا اللہ دپارا شرکان وانتم تعلمون و تاسو خب کوئی گئی چی دا اللہ سوک شرک نشتا یا تاسو کوئی گئی چی خالق و رازق دا اللہ دے واخر